من سيبا أسرع دا دي ما مهرب أخو دا دي مهنة ميقوة دي تشيس لسما دا دي مهنة دي قوشم ولي هاي خودي كنا ننك بتا مني ما نخبل زرو نيق قريد وداسي باسانا را نشد لي مرا تخورو لي بحبر نبيقي داسي كي من سيبا دالك دي ولي ريسار قريد دي مرا دو وقتي پا ماما نسكول كي ود ماشياني كولي من سيبا جسو شوي أخا خاسم شوي دي وبس خير دوز دا جان ختم كي بلگری ته خپل شي دا منصب ته دماغونه لک تیز ده ضرور ډیر خالق ده منصب بس ته خپل شي زه به سکول کې بیا ته تیز خبر نه کوم سودیسا دا ته نن ډیر خبرانه لی ما ته دېړو سلامونه کو لالا ته وګوره کنه زنن بیا سکول کې استاد والم دا څومره وخت شو چې نوی کلاسونه هم شروع شوی دي او تا لا تر اوسه پورې ما له کاپیانې وانه غوستی سودیسا ته زړه ولې وې خدای به خیر کړي بس څنګه رانه ټیکدار د دې هفتې دا مزدوري راکړي نو د ټولو نه اول به مې په کې تاله د سکول دا سامان اغوستی لالا زه خو یم چې ستا به دا سبق پرېږدم اسم د دې نه څه نه جوړېږي او څه کار روزګار به شروع کړم نه سودیسا ګورې چې دا شی ونه کړي تعلیم خو رڼا ده دا ما ته ګورې نو چې تعلیم مې نه دی کړی نو هسې له لوښ کار هم په ټکې نه پوهېږم زه خو وایم چې د کوم څیز نه زه محرومه پاتې شوی یم کم از کم چې تا ته خو هغه څیز میلاو شي که نه لالا ته خو وایې چې تعلیم ښه څیز دی نو زما په خیال خو پیسه د ټولو نه ښه څیز دی چې کله تا سره پیسې نور سړی به درنه زارېږي قربانېږي خو چې کله تا سره پیسه نه وي نو بیا په تا څوک متیاز هم نه کوي سودیسا پیسې خو هر وخت ګټلی شي خو چې دا تعلیم درنه یو پېره پاتې شو نو دا بیا هېڅکله نه شي حاصلېدی زه ته ورشه او دا بیک کېږده او بیا دا مخ خلاص وینځه چې دواړه یو ځای روټۍ وخورو گورنر صاحب د سرکال لالا سره د مال کمی نشته چرس پوډر آیس اپیم شراب دا هر سره سه داسې په دړو دړو پراته دي زه ټیک شوه بس تاسو کس رولېږئ نور مال ورکول زما کار دی زه د خدای پامان سرکار لالا د هغه چمچې نه خبر شوم وایي چې وختي د شمشتو کلي د دیګمار زوی ردان په لاره کې ریسار کړی و داسې وی ډیرانیا د یو دیګمار دومره جرت چې هغه به زما په زوی لاس اوچتی میرغضبه ته ورشه او لږ ردان ته آواز کا خسر کاله لا دارې واسکو ورته وډه تاسو ما له سویل ردانه بچه رښتیا تا سره وختي چپل را کې جنگ کړو او ډېر څه وختي دې راځي دې مار زوی واله ما خدا خش ولا هغه لک رالې او زیږه خلاص کوم اوروغه مې ورسره وکړه زریدانه بچه ته ورشه ما تاله صرف دا معلومات کول او بړې دا خوش و چې روغه دی ورسره وکړه اوس به ساغ الک سال پاره وخو ستا بدل بد دغستو زه ورشه شو بوس زما د پاره اوس څه حکم دی ډیرانیا ته دا څه وکړه کنه چې د ځان سره دانیال بوزا او چې د ارزې نه د دیګمار د زوی مال را پیدا کا نه دا ته داسې بدماش راغلی که نه چې تا د سرکار لالا په زوی باندې لاس اوچت کو سرکار لالا قسم دی که ماته را پته وه چې ردان ستا زوی دی ګنې په الله مېرې قسم یې که بیا ما هغه له ګوتې مړې وي اوس خو درته دا پته ولګېده که نه چې ردان زما زوی دی او هغه ته چې څوک په کږه سترګ هم ګوري نو دا سرکارۍ د هغه نه داسې چونډي وباسي اوس راته ده ووایه چې تا سره څه وکړم سرکار لالا بس دې پېله یم که بیا به داسې غلطي نه کوم د سرکار په کازه کې معافي نه شته غلطي درنه شوې ده او د دې سزا به درته میلاوېږي الکانو دا سړی ختم کوي سرکار لالا خو دې ته وګورې چې ما پرېږ دی زما د خپل مور او پلار په سر قسم یې چې زه بیا ردان ته برم نه ګورم خیر دی که نه نن مې معاف کوي ډیرانیا چې د دلک نه څنګه سوزي که نه نو ډارې کې بوجۍ کې بند کوي او چېرته سیټ کې حق کوي صحیح ده السلام علیکم مرګری څنګه یې وعلیکم السلام اشنا خیر دی ته وایه که نه حالات څنګه دي حالات خو ښه دي خو دا راته ووایه چې د منصب په باره کې درسه معلومات شته که نو یار نن درېیم ورځ چې سکول ته نه راځي اشنا د هغه نه خو نور نه یم خبر خو دومره مې اورېدلی دي نو چې هغه پلار سره جنګ کړی او د کوره تښتېدلی دی اوهو دا څه وایې یار دا خو ډېر بد شو بد ولې وشو زه په خپله وایم چې دا سکول پرېږدم او د کور نه چېرته لرې وتښتم
دا تالا داسې څه تکلیف ده چې دوی به دې سوچ مجبوره کړی. ملګری تکلیف نور څه ته وایي، دا د یو میاشت شوه چې ما سره د سکول کافیا نشته، او لالا راته وویل چې نه دې درنه اخلم، سبا یې درنه اخلم، خو لا تر اوسه پورې راروان اخېستې. مړه، ته به اوس هیلې بلې د کامپیان د وجې سبق پرېږدي، راځي هغه کامپیان لې زه والم. نه نه، زما خو دا مطلب نه و چې زه تا ته خپل فریاد وکړم، ما خو تا داسې خبره کوله. یار، زه تا ماسې احسان خو نه کوم چې تا ما داسې سکوټین کار وکړو. یار، زه خو وایم چې د دې حقه نه به زمونږ د دې نوې ملګرتیا شروعات وکړو. السلام علیکم لالا. وعلیکم السلام. سده سرالی اشنا نن خورانه دا پیسې واخله کنه چې ځان له پیکاپیانې واخلي. نه لالا، دا پیسې د ځان سره کېده، ما ځان له کاپیانې واخېستې. ځان له دې واخېستې؟ نه نو، تا سره دا دومره پیسې د کوم ځای نه راغلې؟ لالا، دا خو مې یو نوی هلک ملګری شوی دی، هغه ته چې پته ولګېده چې ما سره د کاپیانو دپاره پیسې نشته، نو هغه راله واخېستې. لالا، غریبان دې سم مالداره دي، کاش چې موږ سره هم د هغوی په شان دې سمې ډېرې پیسې وي. سودې څه تا ته ما نه دي ویلي چې د ځان نه ښکته خلکو سره به تعلق ساتي؟ موږ غریبانان د دې مالداره خلکو د ناستې پاستې نه یي، دا خلک د سړي سوچ خرابوي. لالا، ما خو د هغه هلک سره ملګرتیا نه ده جوړه کړې، بلکې هغه راسره جوړه کړې ده. دیسا کو هغه در سره جوړه کړې ده او کار سره چل شوی دی. خو بس ته کوشش کوه چې ډېر ژور تعلق ورسره جوړ نه کړې. زه ته ورشه دا بیک کې ده چې دواړه وزې روټي وخورو. چلا ورلی. وزیر صاحب، چې دا سرکارې ژوندۍ که نه، نو تی دومره غمونه مه کوئ. دا دی، زه د ډیراني له لس لکه روپۍ ورکوم چې درې وړي، چې بیا در نه کله خصو یوه شوي نو رابی کړي، او که راد هم نه کړي نو هېڅ پروا مې پې نشته. منګه سره پلان نیکه ځمکه خرڅه کړې ده چې خفه کېږو به پې، خو د چرسو پوډرو پیسې دي که نه، چې په ښځو یې خورو نو ته دې رانه وخورې که نه. زه ټیک شوه، صحیح ده، بس ډېر زر به تا ته زه دا پیسې در ولېږم. صحیح ده، زه د خدای په امان. السلام علیکم جی، ریدان شته؟ وعلیکم السلام. ماشومه ته څوک یې او په ریدان څه کې؟ جی، زما نوم سودیس دی او زه د ریدان ملګری یم، هغه راته ویلي چې بیا زموږ ځای ته راشه. هاهاها، دا خو ډېره ښه خبره ده چې رالې، میلاو به شي ورسره. ډېر غضبه، ته ورشه ریدان ته آواز کړه. ډیرانیا، ته داسې وکړه که نه چې ته دیزي ته ګوره او زه ورځمه، هغه نیاز بنهان راته یو شل لکه روپۍ یادې کړي چې هغه تېر وړم، بیا به ته یو لس لکه هغه وزیر صاحب لم یوسې. ډېره ښه ده بوس. اب هغه ریدان ته ووایه که نه چې په دې ماشوم ښه ښکلې چې اوسکي. صحیح ده، اوکې بوس. السلام علیکم سودی صاحب، ته خو راغلې؟ ریدان، ولې ستاسو خیال و چې زه به نه راځم سو؟ او که نه سودی صاحب، تا نه خو زما دا تمه نه وه، بس زه ښه دې وکړه چې دلته راغلې. راځه چې چېرته سیټ ته لاړ شو، هلته به ګپ شپ ولګوو، ځکه چې دلته ډېر خلک ځي راځي. سودی صاحب، زموږ دا کلی دې خوښ شو که نه؟ ریدان، ماشاءالله ستاسو دا کلی هم ښایسته دی او ستاسو هغه دېره مې ډېره خوښه شوه. سودیس یار، زما هم دا خپل کلی ډېر خوښ دی، خو مړه زه یم چې دې کلي استخار ته لاړ شو. دا ولې؟ مړه، دلته کښې دا ټول خلک بې تعلیمه دي، هر وخت یو بل سره جګړه کوي او زما دا کار نه یې خوښ. خو بس زه ډېر سره څه وکړم، هغه وایي زما ټول کاروبار دلته دی، وایي دا هر کښې نه کېږي. ریدان، ماشاءالله ستا پلار سره اوس هم ډېرې پیسې دي، ته چې څه غواړې هغه تا ته دلته میلاوېږي، ته په ښار څه کې؟ سودیس، تا د ښار مزې نه دي لیدلې، ګنې تا به دا خبرې نه کولې. اوس ته ده ووایه چې بس کې کوم بوتل بس کې. ریدان، چې ستا څه خوښه یې هغه به وڅکو. چې زما خوښې ته ګورې نو راځه چې دا بوتل درمانه وڅکم. راځه. او کنه سودیس، نن راته لږ ډېر کار پاتې و، او ټیکهدار مې چې تر څو پورې دا کار نه ختم کړی نو یې پورې به چوټي نه کوئ. لالا، مړه بس دی، نور د مزدورانو دا کار پرېږده، دې کار کښې دومره پیسې نشته دی. زه خو وایم چې د سرکار لالا په شان د کار شروع کړه، چې سمې ډېرې پیسې به کښې وګټو. سودیس، دا سرکار لالا په کښې لا څوک دی چې تې د ځان نه دومره متاثره کړی؟ لالا نه، سرکار لالا زما د هغه ملګري ریدان پلار دی، هغوی روزانه سمې ډېرې پیسې ګټي. سودیس، تا ته ما ویلي نه و چې دې مالدار خلکو سره مه کښېنه، دا خلک د سړي فیمي خرابوي. لالا، چې د مالدارو خلکو سره نه کښېنم، نو لکه د غریبانانو به ټولې ورسره پرزک پسې منډې واخمه. نو سودیس، زما دا یو خبره په کولو غوږونو واوره، چې کله دا غریب سړی د دې مالدارو خلکو سره کښېني پاسي که نه، نو هغوی ورته لکه د سپو په نظر ګوري. لالا، همدغه خو زه هم وایمه که نه، چې د مالدارو خلکو سپې هم د غریبانانو نه ښه ژوند تېروي.
سودیسا تا سره باس کوله سی پزول دی خو خبره بدای چې زدر ندی مول لور شبا لالا جستا د غسوچی ته په ټولو مردا غس خو زاره زدر لمه د غریبې د جون نتیرو السلام علیکم سرکال لالا وعلیکم السلام سودیسا بچی څنګه یې سرکال لالا د الله شکر دی زه خیمه تاسو څنګه یې اور دان څنګه دی زم خیمه اور دان بچی هم خسور کړي دا را ته وایا چې ته درې دان سره ملاوي دوله راغلی ما سره کار نه نه تاسو سره ملک کارو ما سره دې کارو خیر خدای کنه بچی وایا خبره کوا سر کار نه نه زه تاسو سره کار کول غواړم زم تاسو په شان دې خیر ډېر پیسې وګټم ما سره کار کول غواړي کم یو کار او ته په ډېر پیسې وسکه سر کار نه نه د ډرګس کار نه ته یادو ماشاءالله تاسو په دې کار کې سم ډېر پیسې چاک کړی بلا اسی گپرا سره ملګوا ته خو لا ډیر وړو کې ماشومی دا ورځ استاله د دې خبرو نه دی دا واسطه د سبق کویلو دی اغه ته توجه کا سرکار لالا نن سبا د سبقونو نه سنه جوړیږي دا د پیسو دا ور دی چې چا سره پیسې دا هلق دا غي عزت کوي سره سره بچي تا دا خبره هو ټیک دا خو کته ما سره کار کې لکه د دې بټول مر سره تنخواه اخلي او تا ته خو پته ده کنه چې نوکر پیشه سړی چرتم مالدار سړی نشي جوړې دی کته په رښتیا ډېری پیسې ګټل غواړي نو ما سره نو خپل کار به شروع کې سرکار لالا نو موږ سره دومره پیسې نشته کنه چې خپل کار به شروع کړو چې پیسې در سره نشته نو بیا د دې کارونو نو واوړه نو کو دا کار شروع کې نو کم از کم چې تا سره لس لکه روپۍ سرکار لالا دومره ډېر پیسې خو موږ سره نشته خو زه ځل لالا ته وایم کنه کوار چې ته د دې پیسو بندوبست کو نو ډېر مزه به وکړي زه سودیسا چې څنګه تا ته اسانه یو ما غشان وکا زه به زه ورلم سکینه کنه یخ را سره وسکا نه په مخه دی ښه دیرانیا د دې الګ بارا کې مالې ډیټیل کې معلومات راوړه چې د کمی کبیلې سره تعلق ساتي او دا دلته په کوم اراده باندې راغلی وو اوکے بوس لالا تاسو مې یو ډیره ضروري خبره کوله وې سودیسا دا بیا دې په زړه سدي لالا زما یو لس لک روپۍ پکار دي سودیسا سي غبره سره مله غوا کله شل روپۍ غواړي چې درې کما لالا غب در سره مله غوا سي خبره ده تکوبه په دې لس لک روپو ز زال کا شروع کو سودیسا ته په کار سکے ستا کار کول ته لاډیر وخت دی دا وخت صرف ستا د سبق دی تا غوا یا بستر پاره دام ډیر ده لالا زما سبق ویل ته نور ډډې نه لګي زه کاروبار کول غواړم او دا غوې د پاره مال لس لک روپۍ پکار دي او چې دار دې نه ختم مال دا پیسې را پیدا کا سودیسا ستا دماغ خراب شوی دی دې پیسو سره بروس سره کاغو خپل تاله د دماغ علاج کول غواړي بوس دا سودیس باره کې معلومات وکړل ډیرانیا نوایا کنه دغله پکې ولې شوی بوس دا سودیس صرف یو مشر روړ دی او غریب پردی دیاړیا نه کوي ډیرانیا او نور حالات څنګه دي بوس حالات ډیر خراب دي لکه شان قرضدار هم دي بس دا وجه کې دی شي چې سودیس وي چراشه په دې غلطه طریقه هېډي ری پیسې پیدا کا ډیرانیا نو ستاسو خیال دی چې دې به د مشرور په صلاح دا کار شروع کړي کله دې په خپل د پیسو شو کړي بوس مشرور خو ډیر ساده او خسړې دي خدا سودیس ما ته لګ لاله چون تک ښکاری بوس یو بل خبر اووري دا وی کور د شمشتو کلی په سٹاپ کړي خدا کورم ته په سچل طریقه واستو نو ډیر خه مارکیټ په پکې ساس کو ډیرانیا دا خو ډیر ښه خبر وکړه بس ته تماشا کوه چې زه د سودیس نه کور څنګه سبا چکوما ریدان از ستاله پلاس سره کا شروع کول غواړم همله هغه چې بوله لس لک روپۍ براولې او اشنا تا ته خو پته ده کنه چې ما سره دومره پیسې نشته نو که تا را لږه چې خشان دې مشوره راکړه چې زه بله لس لک روپۍ د کم ځای نه را پیدا کوم سو سودیسا ته لیونه شوې خو نه یې چې ته به اوس یې بله زما له پلار سره کار شروع کړې اشنا ورستان پلار به کار کسه چل دی شکر الحمدلله دا چا نه خیر ډېرې پیسې ګټي سودیسا زما له پلار کار هله غار کول دي آیا دا تا ته حق کار کاری ندان خلق بنا کسه تا ټول خلق خو په خپل خو ځان غر کوي دیګه ستاد پلا شو ګنا ده سودیسا چې زما پلار دا غلې سیدونه نه خرڅولې نو دی خلق بل کم زینه غستلې سودیسا کو تا خپل اراده بدل نه کانو بیا زما د مرګتیا نه لاس وینزا ردان دا سودیسا چې یو کار کول په سلو کې نو کو بیا لا ټول دنیا نه مخالف شي خو دې بیا هم نه مونږ کیږي یارو لګه د نن نه به زما او ستاله رې جدا شي اشنا چې تیر نه جدا کېم نو جدا خې دي خو زه د خپل اراده نشم بدلولې ځکه چې زه ترقی کول غواړم او د دې ترقی د پاره ګلستا په شان چې سل مرګرم قربان کوم هیڅ پروا مې نشته دیرانیا پس دا کاغذونه مو قتل کنه د حساب کتاب بالکل ټیک دی پس دې پروجیکټ کې به 50 لاکھ منګه مور انویسټ کو صحیح ده ها سره سبا چی ترا ته دوه کنه چې تا دا پیسو څه چلو کو سرکار لالا پیسې هم لا پیدا کړی
زه کوشش کوم ان شاء الله ډیر زر به را پیدا کوم. سریسا ستاسو سمکه مکه نشته چې خرڅه کی؟ سرکالاله سمکه م نشته خو البته یو کورم شته، خو مشکله ده کلالا د هغې خرڅ ته غاړه کیږدي. سریسا خو هغې نه خرڅوي نو ته ته خپل سه کور خرڅ که کنه؟ سرکالاله دا خو دې ډېره ښه مشوره راکړه، ته وګوره کنه دې خبرې ته زما روپام نو په هغه کور کښې پوره نیمه حیصه زما ده، زه زه ورځمه او موږ د لالا سره دا خبره کوم. سریسا ته یې د لالا نه وپېره، ماله د کور دا کاغذونه را تر ګوتو که کنه، نور زه پوه شه او ستاسو د کور خرڅول پوه شه. یو خو چې د لالا نن دا دومره ناوخته ولیکو. لالا دا تا نن ډېر زیات ناوخته نه کو. سریسا زه خو په خپل ټیم رالم، تا ته باسې ناوخته ښکاري. لالا شابه ده د کور کاغذونه را واخله چې زه د خپل حیصه کور خرڅ کوم. سریسا زه خو چې سهار د کوره تلم نو ته خو بالکل روغ وې، دا اوس در باندې څه چل شو چې داسې ګډې وډې خبرې دې شروع کړې؟ لالا زه خو ښه ټیک یم، بس زما له کار دپاره پوره 10 لکه روپۍ په کار دي، او د دې کور نه علاوه ما سره بله څه ذریعه نشته چې زه پې دا دومره پیسې را پیدا کړم. سریسا ته په خبره ولې نه پوهېږې؟ دې کاروبارونو نه واوړه، تا ته څه بچې ژاړې چې ته ورله پیسې ګټل غواړې؟ ښه په ارام سکول ته زه راځه او عیش کوه. لالا عیش خانان کوي، زما ستا په شان د غریبانان به ټول عمر ذلیله تېروي، او زه دا نه غواړم چې زه د ذلیله ژوند تېر کړم. نو به ستا دپاره به ښه خبره دی چې ته ما له خپلې څخه په حیا کښې راکېږلې. ګینې سو ګینې زه به یې درنه په زور واخلم. زما هغه مشر ورور ما له خپل حیصه نه راکوي، زه خو وایم چې ته یې د خپل سړي ور ولېږه او هغه زیاتې راله په زور واخله، نو زه به یې په تا خرڅه کړم. سریسا ته لږه سړه وخوره، دا د یو مینټ دوه خبرې نه دي، خدای به هېر کړي. ډیرانیه تاسو لاړ شئ که نه، او د ده ورور لاسنیولی راولئ چې دا خبره ورله دلته خلکو. جی بوس. سریسا چې دا سرکال لالا دې ژوندی که نه، دومره غمونه به یې نه کوې. یا لکه دا ته داسې بدماش راغلی یو چې ته دلته دا خپل حق نه ورکې؟ سرکار لالا دا زمونږ کورنۍ معامله ده، ته دې کښې ګوتې مه وهه. زه به پکښې ګوتې ولې نه وهم؟ اخر مسلمانیم ډېر ښه سیز دی، خو چې چا کي ته به د یو یتیم لاچار حق وخې او دا سرکاری به درته ګوري؟ نه نه نه، خو ستا به یو سترګه جاړي او بله خاندي، خو د ده دا حق به درنه زه اخلم. سرکار لالا زه هم ستا دا زور ګورم که نه، چې ته زما نه څنګه اخلې؟ ښه نه ګوره، د سرکار زور ته به ټینګ نه شي. سرکار لالا مونږ غریبانانو ته غرونه نه ټینګېږي، نو ته پکښې لاسه شئ. خانه دومره چغې مه وهه، لږې په کلار خبرې کوه. څه له را باندې کوې چې دا ژبه درنه کټ کړم نو ایله به سوړ شي. سرکاریه دا لونګین ستا د دې دمکیانو نه هېرېږي، خو ستا دپاره به خیر په دې کړي چې د دې ماشوم نه واوړې، یعنې زه به درله دا سر خور کړم. ډیرانیه چې دا مرداره سړه شي نو دی به چېرته سیټ ته واړتې. سریسا ته راځه چې زه تا له پیسې در کړمه، او په کلي کښې درنه چا تپوس کوو که نه چې رور دې څه شو، نو ته ورته وایه چې هغه کراچۍ ته مزدورۍ له تللی دی. ډیرانیه په دې سریسا ښه مکمل خیال ساته، دی داسې پلیس چاند دی هسې نه چې د رور بدل رانه وانخلي. بوس ته بېغمه شه، چې تر څو پورې دا ډیرانۍ ژوندی نو تا ته به څوک برم ونه ګوري. په ما څه کوې مړه، ما ته به هغه ماشوم څه ووایي، خو په هغه ردان باندې له خیال ساته، هسې نه چې هغه ته راله څه نقصان ورسوي. بوس ردان سره مې د میرغضب ډیوټي لګولې ده، هغه ورسره هر ځای ته ځي. ډیرانیه هغه هم ټیک ده، خو ته بې په خپله هم لږ پام کوه. اوکې بوس. ته هما یار ګڼلې، خو ته د ستوړي مار وختې ظالمه، تا سما څه بد کړي چې ته د رور بدل زمان اخلې؟ ریدانه زما هغه بېګناه رور ستا له پلار سره څه بد کړي چې هغه زما رور مړ کړه؟ او ریدانه هغه تا نه دی اورېدلي نو چې مې هغه پکېنو کټې ورله وهه. سریسا
لاګو ته ما ده لګ نقصان امر او راسو نو زما پلار بتا ژوندې پری نه دي دا نه چې ستا پلار ما ته سو وټني دا غې نه مخ کې به مې در لاغه مردار بوټه د دې دنیا د مخ ورک کړي میر غزبا بوس ته بده وي وسو دې سو چې ډېر زر بدر زم او یو کو زور در کې نو ته دې ځان بچ کا بس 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 انیا تا تماویل کنا چې دلی ونی سپیو مرکمی دی خدای پاک ډیر زر خپل انجام در رسي دا دیو دی قتل کنا دی موږ ته خدای پاک څومره زر ګیر کو سرکاری اګوستا په شان دی شل نورم راشي نو الله یو کو بیا مړه ته دومره نقصان را ورسي بوس تاله کو ډیر په اسانه مړ کو مړه دی خوړو خوند نه کو ډیرانیا درس نه مخمنه ناخلی کنا دا مرداره چې څومره زر د دې دنیا د مخه ورکولی شئ دومره زر بخئ تاسو دوانه داسې وکئ چې دی په یو بوجۍ کې بند کئ او چېرته نیر ته یې ورته وئ جی بوس میرغضبه ورشه د ګودام نه یو بوجۍ راوړه څنګه امید چې خبرې جوړ نه باندې مزيخ له ملګرو چې فلم تاسو دي پورې کتلې نو دا به ګرین تاسو خوشوي دا در سره لایک او کمنټ سم کوي چې زمنګ را بي ګویا فلم په تاسو باندې څنګه ولګي روزه کوي په دې باندې موږ ډیر ځات مهنت کړې ده نو کمنټ به ما کوي لایک به هم ها ور کوي نو چې کوم ملګرو زمنګ دا ویډیو تر اوسه پورې نه لایک کړی نو لایک ته وګورئ او لایک در سره ماشومان تاسو ټول دا ویډیو لایک کوي کمنټ سو کوي ځکه چې دغه موږ ډیر ځات ضرورت ده او چې کوم ملګری په دې چینل باندې نوی روز به تاسو ته په دې چینل باندې داسي عجیب شارټ فلم او ور سره اکشن چې کوم دې ملاويږي نو دا در سره سبسکرائب کریں اور تریو بلی ویڈیو پورے منگلہ راکے جازت دلی اللہ فرمان